بسم الله الرحمن الرحيم نن موږ دلته کې جیره تعمیر غدون ویلفیر ارګنایزیشن له طرف نه یو میډیکل کیمپ اهتمام کړی دی ټول ناول خوځي ز خپل ارګنایزیشن له طرف نه دلته چې موږ سره کم ټیم راغله د پېښور نه فیزیو کلب ته هغه چې سمرم ډاکټران صاحبان نغل لیکي یو نو مخلم ډیر ټایم بزای شي دا چې سمره ټیم راغله دغه ټولو خپل ارګنایزیشن تعمیر غدون ویلفیر ارګنایزیشن له طرف نه دغه ډیر زیاته شکریا ادا کوم دا غینه علاوه چې دلته کوم سره زمونږ ملمنه راغلی عرفان اعظم صاحب راغلی انشاءالله له اکمل اعظم صاحب دے خیال محمد جی صاحب راغلی نو چې سمره هم زمونږ درانه خواږه ملمنه زمونږ سپورټ لپاره زمونږ حوصله افزایی لپاره دلته راغلی دی کوم ته دا غی ډیر زیات شکریا ادا کوم جی دلته چې کوم د لوکل انتظامیه د زمونږ اسراف ټون کې زمونږ ټیم مرګره دی خو دین علاوه د اتلی زمونږ بلاشه مرګری دی زمونږ والنتیرز مرګری راغلی بلاشه چې موږ سره په دې کوم کې هلپ کوي لګیا دي نو دا غی ډیر زیات شکریا ادا کوم تاسو کوم زمونږ سوشل میډیا والا مرګری راغلی ټوبي کلب والا دی علیزائی بھائی راغل لے زمان دا سیکیورٹی والا مرگیر راغل لی زمان دا سپورٹ تا پارا زمان دا حسل افزائی دا پارا نو استاس رٹول اوڈی رضیات شکریہ دا کم اخپل رٹول ٹیم دا طرف نا اسپیشلی اخپل شرمین دا طرف نا چی اغیشتا نا خود اغیمون تدا ہدایتی جیرا تا صبح خام خواب گدن کی چی سو مہا رازی د غدون د پرتا سم کول شي زمون د ټیم ته د غیستک هدایت او سپیشلی هغه چې په ابر غدون کې چونګې دلته کې محرومه ډیر زیات دي نو دای کوشش دای چې منګه سم رم سیکټیویټیز ویلفیر زمون سونه کارونه نه غمنګا او بر غدون کې کوو زمون سره د ارګنایزیشن زمون چې کوم دی حواله سره چونګې زپ کې یو سینیئر ممبر په زایبانه دلته کې ولاړې ما نو موږ سره چې کوم دانی وی ټیم زمونږ مو سره جوړ شوی دی د ارګنایزیشن او سم رحم زمونږ ایگزیکټیو باډي ممبرز راغلي صدر صاحب دې زمونږ سره ولاړل نائب صدر صاحب دې سیکټری صاحب دې نو چې سونو زمونږ مرګي راغلي کې یو نو مخلم ډیر زیات ټایم بزای کیږي الحمدلله مونږ ته ډیر ښه ټیلنټډ ټیم ملو شوی دی مخکنه زمونږ کمزور ټیم وغه هم ډیر ټیک ټاک کار کړل دی د تیر او اتو کال زمونږ ارګنایزیشن په دې علاقې کې لګیا دی کار کوي چې تاسو ته پته تاسو ته معلومه ده او د هغه په تسلسل کې دا مونږ مخکې هم پری میډیکل کیمپس کړی دي تاسو چې پتر څنګه زمونږ ایرلی پروګرامز بوم پای کې مونږ پری میډیکل کیمپس کړی دي مخکې هم چې کلم په غدون کې چکن ګونیا راغله په هغه ټیم کې مونږ لس میډیکل کیمپ کړو په غدون کې تاسو د مرګر په نالج کې به د سوشل میډیا باندې هغه اوس هم علوي د غیر کارډ او د هغه نه علاوه مونږ سکول پیکج ورکو ایرلی زمونږ چکن پروګرامز دي په هغه کې رمضان فوډ پیکج دی سکول پیکج خو ما پکې ته ډسکس کو د روډ سایډ مارر غمږ لګولو هغه الحمدلله ښه ټیک ټاک ریزلټ وو چونکې اډه مې شوې دي زمونږ بیا به ان شاء الله لذیذ کوشش چې نن سه هدایت دي زمونږ د ټیم دلته کې موجود دي نو بیا کوشش ان شاء الله موږ دوباره هم هدل تکې لګو دغه علاوه چې دا اوس په ملک کم د حالات دي کم فلډ راغلې کم سیلاب راغلې نو الله دې نه کې چې زمونږ د لکه الحمدلله تر اوسه پورې محفوظ راهو که صدا سره شي نو زمونږ ټیم به ان شاء الله لذیذ اني ټایم وي او کده علاقه د ملک ستم زمونږ نه سکه دي ان شاء الله زمونږ تنظیم نه موږ به اني ټایم تیار یو او زمونږ ټیم د جسم کې دي شي زمونږ د ارګنایزیشن سم کې دي شي ان شاء الله نغینه موږ درېغ نه کوو د علاقې د خدمت لپاره موږ 24 غنټې ولاړ یو موږ مخکې هم ویلو اوس هم وایو بیا به زمونږ د بیان ان شاء الله چې دا زمونږ یو غیر سیاسي تنظیم دی موږ به په دې کې دانه کو چې یار پارټي نه پارټي چې کم ځای کې چاته هم ها ضرورت یې څوک هم مستحق یې نغی ته ان شاء الله لذیذ موږ ځان رسو په اخره کې بیا زه یو ځل زمونږ چې کوم دا ملمانه راغل دي د پېښور نه زمونږ چې کوم دا ډاکټرانو دا ټیم راغل لے اغي زمونږ دلته کې لوکل چې کوم انتظامیه ده اغي زمونږ د ټیم خو به خود کې مخه او زموږ کوم درانه خواږه ملمانه راغلي ما د غیزه کو رکو دا چې کوم د میډیا مرګر دي او د پولیسو له زموږ کوم سکیورټي له مرګر راغلي تاسو ټول ډیر زیاته مهرباني شکریا